د هر اورنګ پکانی شو سرمات د پښتنو د هر اورنګ پکانی شو سرمات د پښتنو لا اوس مې هم محفوظ نه دی جماعت د پښتنو له هر اورنګ پکانی شو سرمات د پښتنو لا اوس مې هم محفوظ نه دی جماعت د پښتنو څوک شته دی چې ملا وتړي د خپلې بقا جنګ ته څوک شته دی چې ملا وتړي د خپلې بقا جنګ ته څوک شته دی چې محسوس کړي احساسات د پښتنو څوک شته دی چې ملا وتړي د خپلې بقا جنګ ته څوک شته دی چې محسوس کړي احساسات د پښتنو که خیری بغاوت له بسرونه راټوکیږي که خیری بغاوت له بسرونه راټوکیږي که خیر وي نو بدل بشي حالات د پښتنو که خیری بغاوت له بسرونه راټوکیږي او که خیر نو بدل بشي حالات د پښتنو که داسې مسلسله مایوسي مو مقدر وي که داسې مسلسله مایوسي مو مقدر وي خالقه بیا خو پاک کړه کائنات د پښتنو که داسې مسلسله مایوسي مو مقدر وي خالقه بیا خو پاک کړه کائنات د پښتنو عابده د خولې خوند به مې همدغسې خراب وي که دغسې بې خونده وي حیات د پښتنو او شعرونه دي چې ایره ایره یې کړمه باد یې کړمه پیدا سي ترا شعرونه ډلې پیدا ده چې ایره ایره یې کړمه باد یې کړمه خپل احساس وخوړم برباد یې کړمه د مرګ مننه چې په وخت راغی چې د وهمونو نه آزاد یې کړمه د مرګ مننه چې په وخت راغی چې د وهمونو نه آزاد یې کړمه ما ته یې وښودل اصلي مخونه د وخت مننه چې استاد یې کړمه ما ته یې وښودل اصلي مخونه د وخت مننه چې استاد یې کړمه پښتو هم پور د خپلې مینې راکه په بلا زړونو کې آباد یې کړمه د مرګ مننه چې په وخت راغی چې د وهمونو نه آزاد یې کړمه ما ته یې وښودل اصلي مخونه د وخت مننه چې استاد یې کړمه ما ته یې وښودل اصلي مخونه د وخت مننه چې استاد یې کړمه پښتو هم پور د خپلې مینې راکه په بلا زړونو کې آباد یې کړمه پښتو هم پور د خپلې مینې راکه په بلا زړونو کې آباد یې کړمه حسن پرست زړه دغه ګټه وکړه محتاج د هر یو پریزاد یې کړمه حسن پرست زړه دغه ګټه وکړه محتاج د هر یو پریزاد یې کړمه د وخت غوښتنه و مزدور یې کړمه د وخت غوښتنه و پولاد یې کړمه د وخت غوښتنه و مزدور یې کړمه او د وخت غوښتنه و پولاد یې کړمه قربان د خپلې شاعرۍ عبیده قربان د خپلې شاعرۍ عبیده سنه څه خلکو ته ور یاد یې کړمه او شعرونه دي چې د رغېدو مې څه امکان نه و ځکه چې حد مې د خفګان نه و له لوږې مړوم د غټانو ښار کې په ما د هیڅ چا څه احسان نه و له لوږې مړوم د غټانو ښار کې په ما د هیڅ چا څه احسان نه و د نصیبونو جنګ کې پاتې راغلم فکرمن صاحب د نصیبونو جنګ کې پاتې راغلم څوک مې د مینې قدردان نه و د نصیبونو جنګ کې پاتې راغلم څوک مې د مینې قدردان نه و د مجبورۍ تماشبین هر سړی و لکه په دې ښار کې انسان نه و د مجبورۍ تماشبین هر سړی و لکه په دې ښار کې انسان نه و پراخه نه و د ذهنونو سطح ابي د هیڅ څوک ستا په شان نه و او څه شعرونه نور دي چې نوي شعرونه دي بهرحال چې ما سره هر چا خندا وکړه د لباس دلته هیڅ چاته ونه شو زما د درد احساس دلته ما سره هر چا خندا وکړه د لباس دلته هیڅ چاته ونه شو زما د درد احساس دلته لکه حافظ د الپورۍ خپل ونه پېژندم کېده په هره ډبه ما پسې بکواس دلته لکه حافظ د الپورۍ خپل ونه پېژندم کېده په هره ډبه ما پسې بکواس دلته څوک به د خپلې برخې رزق ته محتاج نه شي که فیصلې وشوې دا دل په اساس دلته به خپل حق په زور زبردستۍ غواړئ دلته به خپل حق په زور زبردستۍ غواړي هر څوک ظالم دی د الف نه تر ون ناس دلته او دلته به خپل حق په زور زبردستۍ غواړي هر څوک ظالم دی د الف نه تر ون ناس دلته به خپل بار ته په خپل وګوړي عبیده رور درله هم سخت کې نه درکوي لاس دلته په زور زبردستۍ غواړي دلته به خپل حق په زور زبردستۍ غواړي هر څوک ظالم دی د الف نه تر ون ناس دلته او دلته به خپل حق په زور زبردستۍ غواړي هر څوک ظالم دی د الف نه تر ون ناس دلته به خپل بار ته په خپل وګوړي عبیده رور درله هم سخت کې نه درکوي لاس دلته اوسو شعرونه نور چې بور شوي خو نه یې که نه اوسو شعرونه نور چې دنیا چې ما ته په نظر د انسانونه کتل ما هم دنیا ته په نظر د امکانونه کتل کچه جونګړه و آخر په ما راوغورځېده زما میرات غریبۍ ته بارانونه کتل کچه جونګړه و آخر په ما راوغورځېده